د دانش په لپاره ما دا نظم لیکلې دی هغه درډالې چې هر طرف ته خوشحالي دی دانش سم اختر دی هر طرف ته خوشحالي دی دانش سم اختر دی پټو شین سادر اغوستې لمر پریوزي مازیګر دی هر میدان د ظلمو ډک دی او د پیغلو ډک ګودر دی ولستا طبیعت بدل دی جوخت اغوستې د کمبل د شروع کړې د غزل دی د جنار په سوري ناست دی او د ځان سره ګورې کې ته به نه لیونی کېږي تا ته دواړه پله یو دي که کابل که پېښور دی د وزیرو په غم جاړې تا جړلې خړ خیبر دی په افغان باندې مین هر پښتون دی د زړه سر دی دی هم د زړګي سر یې که د لړ دی که ربر دی هر افغان یوه ناره دی دانش ځوان دی دانش در نر دی په دې دومره غټ زخان کې په دې لوی افغانستان کې څوک یریږي نو خاموش دي څوک پراته دي په زندان کې هېڅوک یار د پښتون نشته څوک غمخوار د پښتون نشته بل څوک یار د پښتون نشته خو یو دی چې لګیا یې د پښتون په غم جړېږي ته به نه لیونی کېږي ته په نه لیونی کېږي چې سهار د خوبه پاسې ناشته کړې یا نه کړې بیا روان شي پوهنتون ته هلته لا زرې زرې شي هلته لا خاورې ایرې شي هلته لا ارې ارې شي خو بې کچه مینوې شي چې وزګار شي پوهنتون نه ځان رسې هر یو پښتون ته د هر کلي هر غمخوار ته د هر غر شالې شپون ته ته د دوی په غم جړېږې په ښادۍ یې خوشحالېږې ته به نه لیونی کېږي په کونړ د سره تیرې په لغمان د سره تیرې چارسده دی په زړګي ده په مردان د سره تیرې د اټک نه تر تورخمه چې دا څومره انسانان دي افریدیان دي باجوړیان دي کورمېوال دي مومندان دي شینواري دي که مقصود دي یا د ګران وزیرستان دي د ګلاب د ګل په شان دي د دې ټولو د زړه سرې د بابا د شملې ولې ته د ټولو د زړه سرې د بابا د شملې ولې یې چې څومره پښتانه دي ته د ټولو د لار مرې ته یوازې مونږ ډېر یو په غمونو کې راګیر یو ته به چا چاته جړېږې ته به چا چاته رسېږې ته به نه لیونی کېږي سواد شنګله او که بونیر دی ستا په مینه کې راګیر دی ستا جذبې ته سلامي دی ستا د زیار څه بلا شمېر دی خر بوډا او زلمی وایي د دانش څه ظالم شعر دی په والله که ورته رسې که غانټول دی که نمیر دی ته چې چېرته هم ودرېږې ته چې کوم ځای کې غږېږې ته د هر ماشوم ارمان شي ته د هر بوډا خوښېږې ته به نه لیونی کېږي